ګرانو کتونکو، نن د ګلتوت خان په حجره کې میلمانه یو. ناڅاپه دا پروګرام جوړ شو. زما سره خوا کې اسرار فطرت دی، ګلتوت خان دی او نور سید سیکرټري صاحب دی. یو غزل ستاسو په خدمت کې وړاندې کومه. دا د کمسۍ د محبوبې که پړي پړي ماران، دا د کمسۍ د محبوبې که پړي پړي ماران، ما خو به مات کی چې زما په سینه رغړي ماران. دا د کمسۍ د محبوبې که پړي پړي ماران، ما خو به مات کی چې زما په سینه رغړي ماران. او ته ورته ګوره پاړوګره یې په سر ګرځوي، ته ورته ګوره پاړوګره یې په سر ګرځوي، زمونږ کور ته یې د ځان سره راوړي ماران. ته ورته ګوره پاړوګره یې په سر ګرځوي، زمونږ کور ته یې د ځان سره راوړي ماران. او ته که زما منې اوږدې زلفې دې لنډې نه کې، ته که زما منې اوږدې زلفې دې لنډې نه کې، غضب غضب لګوي خوله ګوره پرې کړي ماران. ته که زما منې اوږدې زلفې دې لنډې نه کې، غضب غضب لګوي خوله ګوره پرې کړي ماران. او ښه ورته پته ده چې هېڅوک یې اوده نه لري، ښه ورته پته ده چې هېڅوک یې اوده نه لري، هغه هوښیاره ده په پیوي باندې تړي ماران. ښه ورته پته ده چې هېڅوک یې اوده نه لري، هغه هوښیاره ده په پیوي باندې تړي ماران. او ما ورته وی چې په ګودر کې زلفې مه ډوبوه، ما ورته وی چې په ګودر کې زلفې مه ډوبوه، اوس راته ښکاري په اوبو کې ګنګخړي ماران. ما ورته وی چې په ګودر کې زلفې مه ډوبوه، اوس راته ښکاري په اوبو کې ګنګخړي ماران. او زلفو له سڼ ورکي د مخ نه یې په شا واړوي، زلفو له سڼ ورکي د مخ نه یې په شا واړوي، د اننګو له خزانې صادقه شړي ماران.